السلام علیکم دوستانو. دا وګورئ دا پکې چې ټک ټک आवाज کوي او داسې ټک आवाज کوي چې دا ډېر خطرناک ټک دی. ټک په دې چې دا ټک ټک سره د دې یو کم یو کابله چې دا کابله خوړل کېږي او وخت پرې راځي د کابله لړه شي مات شي که نه. کابله چې ماته شوه د خیره سره بیا به دا پکې لړه کېږي. نو د دې مخنیوي دپاره د دې یو خپل واشل دی، تاسو ته به یې وښایو. وبې ګورئ وګورئ دا داسې आवाज کوي. ګرانو دوستانو دا هغه واشل دی چې د دې پکې دا ټک ټک आवाज مخنیوي کوي. دې لپاره یو بل د خطرې نه بچ کېدو دپاره همدا دی چې هغه ټک ټک نه کوي. ټک ټک سره چې دی کابله خوړل کېږي او د هغې د مخنیوي دپاره دا واشل دی. دا اوس اچو درې طریقه داسې طریقه تاسو اوس ښایو چې پکې کوزوئ. اول خو هغې کرنټ ګورئ، دا ګوره پکې بټن بند ده او کرنټ پکې دی. مطلب دا چې خطرناک نه خطرناک کیس همدا دی. دا ګورئ پهله به تاسو ټسټر سره خامخا ټسټ کوئ. دا ګورئ کرنټ شته، مطلب دا چې خطره شته. نو ګرانو دوستانو ګوره پهله به ترې کابله ووځي، کابله هم ترې ویستله. دا ګورئ دلته چې دی هغه واشل نشته پکې. نو کابله هم کولاو کړه، کنکشن چې یو ډایرکټ و په دواړو تارونو کې ګرم تار راتلو، مطلب دا چې یو ریوسه هم کېدو. نو دا وګورئ دا واشل چې دا واشل به په دې ځای کې کېږدي. دا ګورئ واشل پکې راغلی، د دې دا ګول واشل وي. اوس به پکې راوالو او په دې کې به فټ کړو. دوستانو دا وګورئ دا پکې پاک فین دی او کدې کې مونږه دا کابله واچوله. کابله چې واچوله کابلې کې په خپل نټ ور واچوئ او مضبوط ټیټ به کوي. ګرانو دوستانو دا پکې موږ ور فټ کړو، دا ټیټ شو، نټ هم ټیټ کړو، هلته وشو، واشل پکې واچولی شو. اوس به د بجلۍ کرنټ کنکشن وله ورکوو. نو اوس دا پکې موږ چک کوو، کنکشن مو وله ولګوو. تاسو ګورئ اواز یې څنګه شو. ګورئ اواز ډېر زبردست نارمل اواز دی، ټک ټک به نه کوي. انشاءالله هوا هم صحیح ده او بالکل د خلکو په ذهن باندې به د دې ټک او اواز نه لګي، نارمل چلیږي. دا وګورئ که بندېږي او که نه بندېږي، دواړو حالت کې به دا نارمل چلیږي.